نو بنی گل سیٹی مخالفت سے کئی دے دے بنی سر مخلص خلق ندا کہا علی شاہ تو اللہ پاک تے عمر دراز کو غیر ولے جی جاگا سے چ کی مدو چ نو بنا جوڑ سی افسوس سر زدا ہیں چ امیر دے بنی چند کا سون مخالفت کئی ز حکیر فقیر خدائی خدمتگار سابق قومی اسمبلی امیدوار ملک حیات خان خبریں کہوں کہ اول تو سے شکریہ ادا کہوں جی تو سے مستا ٹیم روکو ور سرا ز پ بانی پ مسائل بند رغیر زکا چزی یہ قومی اسمبلی امیدوار پ تے شوائیں او موتا دے بانی دے قوم دے بانی دے تکلیفات ہر شی معلومات تے او ز جے کی ما دول کپ الیکشن سے ویلوڑو پڑا او برا خو یوا گوشی کی سادو خو پدڑ سے میو درد دا یہ دے قوم درد دا چے میش پ دا غون وطن سے لکا مطلب دا چے پاکستان سے زدا دا اون چے پ صبح سے تو پاکستان سے میش صبح ناکام دو سیک یہ نو خوشائی دا سے پا صبح شی چی کیم آدو امیش بانا نظر انداز دا امیش قدرتی مش رون چی کیم روشی آدے زون خیال سوتی دے خپل خاندان خیال سوتی دے خپل کیر خیال سوتی دے کوم خیال نو سوتی دے کوم دے ترقیاتی چار مو ایس را تھا انو لید لدا خو ترقیاتی چارے ندی چی مشتا دے روڈ جوڑ کو پا فاند دے پیسے دے پشے ہو خستے موتا دے بلشای جوڑ کو تو پاگا شای خپل کمیشنون وہ خستلو میشتا دے کومی وا غټا چار یانو وکړل چې هغه باندې کوم خشل شو وا ګوره میش بنا در تقریبا په 10 کیلومتر شه باندې چې په 10 کیلومتر کین طرف ته وو دے بنا ختم دا په هغه شي چې کیما دو میش خلک ډیر دا او مزګه مې کما دو بزور شه سیک غریب سړای کیر وو خستله طریقہ نشي کوي بزور کرے نشي پرې کوي دے پورا چې کیما دو یو کاستا شهاب علی شاه چې هغه چې کیما دو الله پاک ته دومر دراز کو آغا دے بانی دے پورا مکش دا بیوٹی پیکیشن شاید پیسے رو لڑ لے بانے اکشولا کر ایس چے کیما دو پرباوی ری پیے منزی رکڑی دی دے بانی دے پورا چے بانا تانگ دا چے لشکی آزود شی پا غیری ولی شی چے کیما دو پا مزکی نیولی دی پا بند سیکشن فور لا گولا دا چے آغا شی چے کیما دو چے نو بانا جوڑ شی چے دا آغا بانی شی خالک تا کریے دکانے کرے دے کاروباری نہ وے جوت سی پر باوی ری پیو تر منظر دی افسوس سر از دا وے چے دا سے کی مخالفت کائی دگے پشے دا انکوائری اوشی چے دگے پلارے وے نکاوے تشائی کڑی دی او تشائی نہ کائی نن دی تشائی کائی او پری نی دے دی نکے تشائی کڑی دی دگے گونڈے چے کیما دو پردی شاہی نہ نی اولی دی پایا گا بندے مالکی او خنانی او قبضے کڑی دی زدا وے چے بانی دے دے بنی گل نو بنی گل سیٹی مخالفت سے کئی دا دے بنی سر مخلص خلق ندا اے دگے زو چے کیما دو پر زور مزامات کاؤں او زو چے کیما دو دگے بالکل دا سے مزامات یہ کاؤں چے سرانگ دی یو یز ان شاء الله دو تا تیار ان زدی نہ ڈرے نہ دا غون غلدی دا قبضے ول دی دگے تے زو مخ مخ ہوئی کہ بھائی تو سے چے کیما دو دا قبضے کڑی دی افسوس سر دا خبرہ کاؤں چې امور اکوالا چې کیم دی امو ساو کی دور چې کیم دا نن هغه په مو باندې ځون شګری امو بانا چې کیما د نشتا د دوی شه پولیس لین پاندا زویر نه نیولا بدر لین زویر نه نیولا دا چونی کینټ خدای وطن نه نیولا دا حکومت مخ شه ویلی چې د کینټ ته پورا میرا د کپینګ څنګه زوی کړه دا زراوه کرنالی نام ځکا مې کړی دو امیر مشر نشتا چې هغه په دې باندې وړه کړی چې د امیر باندې خلک ته سوکیات جوړ شي سہولات جوړ شي ولکه مقصد دا چې مخشه چې وټه تا ویلوړو دا مې منشور و چې زوی بجلی دې کچھ کټو نه پیدو کوم پینزلا زیکا بجلی دې کچھ کټو نه پیدو کې دای شي په کام کې مات سرا بل چې کیما دو ایمو دې باندې درې سلیر کار خونه چي ایمو باندې چې کیما دو آغا په باندې پروزګار وشي بل دې مو څنګه یو کار خونه وا چې هغه ته سره کار خونه ویلو و ویلی چې په پاکستان شوی دا په دوام نمبر کار خونه ای آغا چې کیما دو کار خونه پیسې ورګه کړی دي چې چا خوړلې دي حکومت نه پر زور مطالبه کوم چې دغه د انکوایری وشي مخشه ډی سی روغای د کتلوینا وی تلوینا خو یو کتل هغه ته یبور خلاصې دي سیوری جی ابو ور روانه دی دے سارا مشتا ویلی جدا کوڑا کرکٹ سامان دے بازور ول داغا وا گونڈر سی او دا دی غٹا کار خونا جوڑی ری آ کار خونا سشلا ز سیاست نکاو سیاست میں پریر دو سیاست سے جگی ما دو مخو وچ سیاست خدمات تا لیا عبادت تا خوش نرا پر پیش لی سیاست بے عزتی دو دے بل غیبات تا دگا وجہ نہ میں سیاست پریر دو ز جگی ما دو نرا خبریں نکاو وا خری شدا میں چې غیرت غواړم د دوزخ کې کده غدار سره د جنگ ونکو او وجود خرم به د پسپو کا خپل قوم باندې د ننګ ونکو ډیره مهرباني ډیره شکریہ.